السلام علیکم زما پښتنو وروڼو خویندو، زه یم ستاسو خور پښتنه د پښتنه ټي وي نه ستاسو په خدمت کې حاضره یم د یو نوي پروګرام سره. نو زما وروڼو خویندو، نن نه به موږ سټارټ والو د وزن کمولو په باره کې. د دې پروګرام نن نه سټارټ موږ واخیستلو. زما وروڼو خویندو، د چا چې وزن زیاتی او هغې ته مطلب چې څه بیماري ورته ني، یعنی شوګر وغیره دا مسلې ورته ني، لکه چې چاته اوس ما ته پته نه لګي زما کوم وروڼه خویندې زما پروګرام ګوري چې د چاته شوګر مسله شته، چاته نشته. ځینو خبرو کې صلاح اخیستل ضرور وي که نه، خو چې کوم ته شوګر وغیره مسله نشته دی او وزن یې زیات دی، نو د زیات وزن د زه څه خبرې دا وکړم چې اکثر خلکو ته بیماریږي زر یا بی پی های کیږي، یا مطلب داسې ډېرې مسلې دي. نو د زیات وزن په دې کې ډېر غټ لاس که نه، چې په وجود کې هغه فیټ وغیره وزن یې زیات دي، په وجه دا بیماریانې مطلب انسان زر راځي. نو دې دپاره وزن کمول ضرور وي چې انسان وزن کم کړي. او ډېر داسې دي چې هغې خېټه غټه ده، مطلب نور وجود څه دی خېټه غټه ده، نو هغه کمول غواړي. نو نن سټارټ به دې نه والو. دغه یو څو خبرې دي، بیا مخکې به په دې باندې ډېر پروګرامونه وي، ځکه چې دا د یو پروګرام یا د یو څو خبرو دغه نه دی. روزانه به زه دې کې تاسو ته نوې نوې مشورې در کوم که نه وزن کمولو باره کې. نو یو خو چې تاسو ته کم لکه شوګر چې نشته، چې کم سم صحیح خلک دی شوګر مسله هغې ته نشته که نه، او وزن یې زیات دی، نو هغې ته خلک وایي چې وزن کمولو لپاره به خواږه کمپلیټ بند دی. دا خبره بالکل غلطه ده. بالکل خواږه پرېږده، کمپلیټ بند کړه، نو هله به ستا وزن کمیږي. نو نن پروګرام ما خاص کر هم دې باره کړی دی چې دا بالکل غلطه خبره ده. خواږه چې چاته شوګر مسله ده به بالکل کمی، خو باقي چې کوم عام خلک دي هغوی ته شوګر مسله نشته دی او ویټ زیات دی، نو هغه خواږه کمول داسې نه، دا هغې خپله یو طریقه ده. خو خلک غلط وایي چې بس بالکل کم کوي. بیخي کمولو سره که تاسو بالکل د خپل خوراک نه خواږه ختم کوئ، روزانه تاسو چې دا دومره کارونه کوئ، یا تاسو اکسرسایز کوئ، ګرځئ را ګرځئ، واک کوئ، مطلب دومره زور ستاسو بدن له درځي، دومره خوله وځي، انسان ته خو وي ضرورت خو د خوږو وي. نو څوک وایي شوګر لو شو، څوک وایي بي پي کم شو، لاندې شو، مطلب مختلف هغسې مسلې هم راځي. نو خواږه بندول نه دي، خواږه کمول دي. مطلب تاسو چای څکئ، نو نن پروګرام خوږو باره کې زه تاسو پوهوم چې وزن کمولو کې به خواږه څه حساب. کله چې تاسو چای څکئ او تاسو ته پته چې زما د چایو په کپ کې 3 چمچ چینی دي، نو تاسو به 2 چمچ کوئ. یو هفته یو میاشت مطلب څومره پورې، یو میاشت پورې تقریبا دا تاسو 2 چمچ کوئ، اینه بعد تاسو یو چمچ کوئ. بیا تاسو یو هفته 2 هفتې یا زیات نه زیات میاشت یو چمچ، بیا هغې نه بعد تاسو نیمه چمچ کوئ. نو هغه به داسې چې تاسو ته به فیل کېږي نه چې ما کم که، خو ستاسو به عادت رو رو د کمو خوږو ته راځي. او بیا چې کله تاسو نیمه چمچ یا ورکوټو یو چمچ ته راورسئ او عادت هغه ځای ته راشي، نو بیا تاسو خپل چای کې هماغه مقدار اچوئ. بل دا چې خلک وایي چې چای مه څکه وزن زیاتوي، نو دا غلطه خبره ده. چای څکئ خو کم یې څکئ، مطلب دا چې سهار تاسو وڅښلئ، نو بیا تاسو صرف مازدیګر ماښام ټایم کې لږې شانتې نیم کپ وڅښئ. صرف 2 وخته کوي. که تاسو 4-5 ټایم چې عادت وي، نو تاسو 2 ټایم کوئ. بیا تاسو چې هفته 2 هفتې 3 وشي، نو تاسو به دې کې عادت شئ. بیا تاسو داسې به وکړئ چې بیا یو پیاله چې تاسو چې کموئ یو کپ هغه به نیم کوئ، نیم سحر او نیم مازدیګر، بس هغه جاري ساتئ، ځان هم چې هم پرېږدئ، هغه څکئ تاسو. نو دې کې څو دې کې کمول شو. نو کمولو سره خو ډېر فرق راځي که نه، داسې خو نه ده چې ګنې اول تاسو زیات استعمالول بیا هم نیم کوو، اوس نیم نه هم کم شو. نو دا هر څه چې دي دا کمول دي، پرېښل نه دي. دغسې ډېر خلک وایي چې تاسو دې کې بریډ روټۍ وغیره نه اخیستی شي، هغه تاسو اخیستی شئ، خو مطلب تاسو 2 روټۍ خورئ عام روټین کې، د یو ټایم تاسو یو روټۍ کوئ، سهار غرمه ماښام یو 2 وخته 3 وخته، یو هفته 2 داسې وچلوئ، بیا د هغې نیمه حصه کوئ د یو روټۍ، بیا د هغې نیمه حصه کوئ، نو بیا په نیمه حصه باندې تاسو ځان بس وساتئ. دقسې خلک وایي چې بالکل به یشېدلې څیز خوري او غوړي او مطلب دا بالکل به ګي وغیره نه استعمال، دا بالکل غلطه خبره ده. د هغې هم پکې ضرورت شته دی، خامخا به استعمالوئ، خو ډېر نه، لږ. مطلب سهار کې تاسو فرض کړو یو چمچ 2 چمچ کې آیل یا کورني چې کوم غوړي دي که نه خالص ګي، هغې تاسو پراټه پخه کړه، یا یو کې پراټه یو چمچ کې انډه ځان ته فری کړه، نو دکه سهار کې تاسو وخوړه، باقي
هغې نه پس چې کومه ورځ ده نو هغې کې به تاسو اوبه ډېرې څښئ، ګرځېدل را ګرځېدل به کوئ، کارونه به خپل کوئ. نو هغه مطلب دومره انسان دغه کېږي چې هغه داسې خو نه چې ګینه به فیټ شي. هغه د هغه خبره کېږي، د هغه آیل وغیره خبره کېږي چې کوم لکه بس کله تاسو بازار ته وځئ پکوړې مو خوړې، سموسې مو خوړې، چې کوم غلط شیزونه دي هغه پرېږدئ که نه، خراب خوراکه. چې کوم صحیح کور کې سالن تیارېږي، سبزي تیارېږي، بالکل تاسو خوړی شئ. ما تاسو ته د خوږو باره کې ویلې چې تاسو خواږه مه پرېږدئ. د خوږو دپاره تاسو ورځ مقرر کړئ. مطلب تاسو د دې لپاره داسې ورځ د خوږو دپاره د سبزي او د دې نور څیزونو باره کې تاسو په یو ما د اوبو باره کې، اکسرسایز باره کې، دا به یو پروګرام کوو، دا ډېر زیات اوږدېږي. خو چې کوم اوس خبره ده دا به موږ د خوږو باره کې کمپلیټ کړو چې په دې تاسو پورې ورسئ. نو د وزن کمولو لپاره خواږه پرېښودل نه دي، خواږه کمول دي او ټایمونه ولا دغه کول دي که نه. مطلب تاسو په دې کې ټایم مقرر کړئ چې مطلب سهار ما 1 کپ چای څښلو نو زه به سهار کې 1/2 کپ چای څښم او ما 3 چمچ چینی اچول نو زه به 1 چمچ واچوم. نو تاسو د دې مقدار کم کړئ. بله خبره دا ده چې تاسو کله مطلب جوس کوئ، چې څومره پیپسي شو، شربت شو یا بریډ شو، یا په دې هر څه کې چینی شامل دي، په دې هر څه کې چینی دي. نو زموږ خلک هغه څیز چې دی هغه حساب کې نه اچوي، صرف چې دا کم چینی راوالي او میکس کړي د دې حساب اچوي. نو ښه دا ده چې دا هم ذهن کې ساتئ چې مطلب موږ کوم فروټ خورو هغې کې هم خواږه وي، که بریډ خورو هغې کې هم خواږه موجود وي، داسې ډېرو شیزونو کې شوګر وي. نو هغې کې لکه دا بیلنس ټول برابرېږي. نو چې کوم تاسو ډایرکټ کوم چینی استعمال کوئ نو ښه دا ده چې اوس لکه څوک د چایو شوق ساتي نو د چینو په ځای ځان له ګوړه روړئ او د 3-4 ټایمه چای څښئ نو 2 ټایمو ته کوئ. تاسو ښه غټ ډک کپ څښئ نو کپ نیم کوئ او تاسو ګوړه استعمال شروع کړئ، نیمه چکې ګوړه والی، 1 چکې والی، چې هغې کې بس تاسو لږ شانتې په اندازه شانتې خواږه وي او تاسو یو هفته به تاسو باندې چای لږې پیکه لګي چې دا پیکه دي مزه نه کوي. خو یقین وکړئ چې تاسو یو هفته دا وڅښئ، که مزه کوي که نه کوي، تاسو به دې سره بالکل عادت شي. نو ټایمونه پکې کم شو، چایو مقدار کم شو، د خوږو مقدار کم شو، د چیني په ځای ګوړې ته راغلی. نو دا کافي فرق دی. بندول نه دي، استعمالول دي، خو په طریقه باندې. نو تاسو به د خوږو دغه استعمال شروع کړئ او دې باندې په دې پروګرام په دې خبرو ځان پوه کړئ. کوم خوږو باره کې ما تاسو ته وویل او ډېر زیات کیلریز چې کوم دي دا د ځان بچ کولو دپاره تاسو داسې چل کوئ چې دا کوم پیپسي او دا شیزونه دي کوک وغیره دا پرېږدئ. د دې لکه که تاسو وایئ چې پرېښل نه دي نو زه دا نه یم چې عام پرېږدئ، هغه هم تاسو ورځ مقرر کړئ. مطلب دا چې د فرض کو هفته او دا تاسو به یو ورځ وګورئ په دغه ورځ زه بار خوراک کوم نو په دې ورځ به زه دا څښم دا پیپسي وغیره. نو تاسو بالکل وڅښئ صرف یو ورځ دپاره. روز او بې ټایمه د دې استعمال تاسو بس دا پرېږدئ. او وزن کمول ډېر خلک وایي چې موږ خواږه هم بند کړو، خو وزن کمول کې فرق نه راځي. نو د دې درته یو غټه وجه زه دا ښیم چې وزن کمولو دپاره ضرور ده چې څنګه د ګړۍ ټایم ته ګورئ چې د ماښام ماسخوتن دغه 7 بجې شي نو 7 بجې به تاسو خوراک بند کړئ. اوبه څښلی شئ، دې نه علاوه هېڅ هم نه. 7 بجې به تاسو هر قسم خوراک بند کړئ در سهاره پورې. او تاسو 7 بجې چې خوراک بند کړئ که نه، لکه باقي لا درته زه لګیا یم روزانه په دې پروګرام کو، دا یو پروګرام خبرې نه دي، خو تاسو صرف د 7 بجو نه بعد څه خورئ مه سوا د اوبو نه. نو تاسو وګورئ نوټ کړئ چې یو هفته وشوه چې د 7 نه واله سهاره پورې زه څه نه خورم، نو تاسو به دې باره کې تاسو خپل اندازه وشي چې واقعي زموږ وزن په کمېدو باندې راغلی. او نیکسټ پروګرام به انشاءالله د دې نه هم بهتر مشورې، طریقې او ټپس وغیره موږ شیر کوو. نو تاسو موږ سره اوسئ، روزانه پروګرام ګورئ. څوک چې وزن کمول غواړي دې سره ستاسو خور غواړي تاسو نه اجازت په لوی الله م سپارم. خوشحاله اوسئ، بریالي اوسئ، الله پامان.